السلام علیکم نیوز میوز سره زیم رفیع الله خان نن به موږ تاسو ته وایو چې وزیر اعظم پاکستان میا محمد نواز شریف په 20 مئی 2016 د سوات دوره کړی و هغه دوري دوران هغه د یو شمیر منصبو اعلانات کړی و په هغه کې یو اعلان د سیدو شریف ایرپورټ د کولاوالو هم خو د بده مرغه تر ننه پورې هغه ایرپورټ کولاو نه شو هغه ایرپورټ هغه شانتي بند پروت دی نو په دې اړه زموږ همکار سجاد خان رپورټ جوړ کړی راځئ چې وایي ګورو د سوات سیدو شریف ایرپورټ د 1300 کلونو راسه بند پروت دی د پاکستان وزیر اعظم میا محمد نواز شریف د سوات په دورې په موقع په 20 مئی 2016 باندې د ایرپورټ د کولاوېدو اعلان کړی و چې دا به ډیر زر د پروازونو د پاره کولاو کړی شي بہترین فلائٹس یہاں سے چلائیں گے اور مجھے یقین ہے انشاءاللہ آنے والے وقت میں یہ فلائٹیں صرف سیدو شریف سے اسلام آباد لاہور یا پشاور نہیں ہوں گی سیدو شریف سے انشاءاللہ دبئی بھی جائیں گی جدہ بھی جائیں گی سعودی عرب بھی جائیں گی یہ مدینہ منورہ بھی جائیں گی انشاءاللہ د ولس وینا ده که حکومت دا ایرپورټ کولاو کړي نو د سیاحت سره سره به مقامی کاروبار ته هم وده میلاو شي د دې نه موږ ته فائدې ډېری دي زموږ مسافر خلک ډېر دي د دې په وجه باندې چې د دې ځینې خلک پېښور ته ځي هغو ته مشکلات سیوای چې د دې نه ځي هغو ته به سهولت وي نو او ټورسټو ته به سهولت وي د دې نه ولې چې ټورسټ به سوات ته ډېر راځي سوات معاشي حالات به صحیح شي او د هغې په وجه به ډېره فایده وشي سوات ته خو فی الحال لا تاحال په دې باندې څه کاروایی نه ده شوې دا هغه ټیم نه والی تر دې ټیمه پورې پیسری پرایویټ جازونه راځي او نور لا پی آی پی لا نه دی راغلی سوات په لږ ډېر ښایسته ملته ډېر ښکلی نو ډېر زموږ دپاره به ډېره ښه او بهتره وي اوسه پورې څه کاروایي په دې نه ده شوې موږ سره یو خبر شي چې دا کولاویږي یا نه کولاویږي صحیح حساب دی داسې د خانه چې دا حقیقت دی چې سیدو شریف ایرپورټ چې کوم دی هغه کولاو شوی او د هغې نه به پروازونه تلل او جازونه بتلل پېښور ته اسلام آباد ته موږ خلکو ته ډېر زیات سهولت وو او ډېر ارزان ټکټونه وو د هغې د وخت سره سره هغه شیز چې دی هغه حالات 2008-09 کې تاسو ته پته چې هغه ډېر زیات خراب شو بیا ایرپورټ هم بند شو خو د افسوس خبره دا ده چې پاکستان کې کار روانېږي دستي او جوړېږي بیا ډېر زیات وخت علي نو واقعي چې نواز شریف صاحب راغلی او هغه اعلان کړی و هغې ته څه عملي جامه هغه 100% نه ده اغوستلولی شوې ستاسو د چینل په وساطت سره زه جناب میا محمد نواز شریف وزیر اعظم پاکستان او گورنر خیبر پختونخوا او زمونږ وزیر اعلی پرویز خټک صاحب ځکه چې هغه هم یو رول دی هغه هم په صوبایي حکومت کې دی نو په کار ده چې هغوی پکې خپل کردار ادا کړي او خصوصا نواز شریف صاحب چې کوم اعلان کړی و دلته کې نو په کار ده چې هغې ته د عملي جامه واغوستولی شي او دا ایرپورټ کې فوراً کولاو کړی شي پشپګو میاشتو کې که په دریو میاشتو کې خو انشاءالله د روان الیکشن نه مخکې مخکې به سوات ایرپورټ کولاویږي نو ایرپورټ خو جو کولاو شي اعلان کړی دی خو لا کولاو شي نه دی که کولاو شي نو خبر زمونږ د سوات لپاره او بدې ښه سیلانیان به راشي انټرنیشنل وایي نو د دې ځګي نه به خلک هم ځي راځي او بل دا خبره چې دا زمونږ لپاره ښه خبره ده چې کولاو شي خو اعلان یې کړی دی او لا تر اوسه یې سپته نه لګېدلې نو که وشي نو زمونږ لپاره به ډېر ښه وي یاد دې وي چې سیدو شریف ایرپورټ په 1978 کې جوړ شوی و او روزانه به تې دوه جازونه تلل پېښور ته او اسلام آباد د مقامی خلکو دا وینا ده کچری دا ایرپورټ بحال کړی شي نو د سیلانو سره سره به مقامی خلکو ته هم ډیره اسانتیا پیدا شي د کیمرمن لهیق احمد سره سجاد خان نیوز میوز کانجو سوات